بالکل جی، زه دې وخت کې د ایون په خپل سیمه کې ولاړم. هر طرف ته د کورونا وایرس ته وبا خور شوی دا خلک په یره کې دي، خلک په کورونا کې کوارنټاین شوی دي. نو د سیمه خلکو لپاره دا یو خپل مقدس چې دی په ګولونو کې کورونا کې ګولونو وکړي او دې ګولونو سزان مشغول کی او د سره د دوی وخت هم پاس شي او د بار فضول ګرځیدونه بچي. دې وخت کې مصر جی د دې سیمه چې کوم د دې کور مالک ته شاګردین سره مصر ولاړ دي او هغه نه مونږ ته بوس کو چې را د ته څنګه دا شوق پیدا شو او په دې ګلونو باندې د کم کم ځنه ته جی شاګردین سره بہت شکریہ. یہ بتایا کہ یہ شوق آپ کو کیسے پیدا ہوا اور اس میں کہاں کہاں سے کیا کیا پاپڑ پہلے آپ نے ان پھولوں کو اکٹھا کرنے کے لیے؟ جی سر، میں بچپن سے میرے والد صاحب کا یہ شوق تھا، اس کے ساتھ میں کام کرتے آ رہا ہوں، آج تک میں یہ پھولوں کا شوق کرتا رہتا ہوں. تو یہ آپ نے یہ جو بیج ہے یہ سیڈز ہے، آپ نے کہاں کہاں سے لائے اور اس میں کتنے قسم کے پھول ہیں؟ یہ قسم تو آپ کے سامنے ہے، جتنے بھی ہے میں یہ سارے پاکستان سے منگواتا ہوں اور باہر سے بھی منگواتا ہوں اور یہ ان کے بیج بھی اکٹھا کرتا ہوں سر میں. پھول میں اللہ پاک نے وہ نزاکتیں رکھی ہوئی ہیں نا، اس کی خوشبو کے علاوہ اس کی خوبصورتی ایسی ہے جو اطمینان بخش ہے، جو انسان کے ٹینشن کو، غم کو، فکر کو اور مختلف قسم کے خیالات کو جو ہے نا منتشر ہونے سے ایک یکجا کر کے ان کو ایک اطمینان بخش خوشی محسوس کرنے پر اس کو مجبور کرتا ہے. اجی دلیسے میں یہ بزرگ شہری مشردی وہ چیز شکرین سے کم والد صاحب وہ داغوی شوق و آگی مرحوم او آگوی بدا گل نہ کرل او داغوی نہ دا شوق عزویتا منتقل شو نو دا دین یو پیغام منتدا ملاوی کی کمونگا یو خکا رکو نو آگا خکا زمونگا آئندہ نسل تا منتقل کی گی او دا خود نصر دا دی کور خلا دا بلکہ دی پارا چکم دی مختلف قسم حشرات الارض رازی دا بلبلے یو دا وڑا وڑا چکم دی دا دا دی راضی اور دیدی خل کے کراس میچیں گی کہ بلد شاد مچے دن راضی دن آگا رس نہ چوڑ گئی آگے نہ شاد جڑی گی. نو دا کوارنٹائن پر دوران کی ددی گلنو سرا ہسمانا ددی ساتل ددی سر شوق کل ددی سر مینا کل دا یو زبردست مشغلہ دا یو خود سرا زمگ ذہنی طور مانی خوشحال بموں اور زموں ٹیم خاپا شی دی سرا. جی